علاقان جا سړی چې هغه ورځ دوه بجې نو ټول خپل کارونه تلو څوک بازار کې وو څوک نه وو نو موږ خپل ځای یوازې ما ډېر کوشش وکړ ماتره یو بل مرګری وو یو خو زموږ دلته اوبو تکلیف ته اوبه هم نه وو چې موږ ته اوبه پټیم باندې راورسې نو موږ سه اور باندې سه قابو راولو خو هغه ونه شو ما ډېر کوشش وکړ ونه شو بیا زموږ څه څه سامان هغه هم پاتې شو ولې دومره زنانو خو کار نه شي کېدی او سړی نه وو موږ خپل ډېر کوشش وکړ ونه شو او چې څه چې وو زموږ په کورونو کې هغه ټول پاتې شو او موږ په دغه یو جوړې کې بس وتې ځان ځان صرف بیستې دی صرف دا کپړې چې کوم هغه دغه کپړې نور زموږ هر څه پاتې شوي دي چې اوس هم تقریبا 72 ګنټو پورې قابو کېږي چې وشوې خو ولې اوس هم د هغه لرګونو لوګې چې کوم دی نو راخېږي ډېره ګران هم ده چې داسې خپل تاوان یو انسان ګوري دغه خلک را سره موجود دي دوی نه به تپوس کو مناسب هم نه ره خو تاسو ته به پسکین باندې ښایو چې یاره دغه نقصان څومره شوی دی او د دو دړه چې کوم دننه تاثرات یا به تاسو سره شریک کوو ګرانو کتونکو د دغه درولۍ ته راغلي یو په تانک کې موجود یو د دغه ځای مقامي ورور را سره موجود دی چې په کم ټایم کې هغوی په خپله دغه واقعې کې موجود دي چې یاره د حادثه څنګه راله د ماسپښین دوه بجې تقریبا ټایم ویلی کېږي نو دوی نه نور تفصیل لو چې یاره دا واقع مخې ته څنګه راله او دوی د څنګه بیا پته ولګېد او دوی بیا راښکاروي مخې ته څه وشو شي اسلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم مانو عثمان دی جی دا واقع دوه بجې وشو دوه بجې مونږ مونږ وکړو مونږ کور ته رالو مونږ ته دا پته نه دخلته مونږ ناستو نو په دې کې چغې شو به کور وراغستې دی چې مونږ لاړو نو اور دې ساغه ته چې قابونه بارو او دلته جا سړی چې هغه ورځ دوه بجې نو ټول خپل کارونه تلو څوک بازار کې وو څوک نه وو نو موږ خپل ځای یوازې ما ډېر کوشش وکړ ماتره یو بل مرګری وو یو خو زموږ دلته اوبو تکلیف ته اوبه هم نه وو چې موږ ته اوبه پټیم باندې راورسې نو موږ سه اور باندې سه قابو راولو خو هغه ونه شو ما ډېر کوشش وکړ ونه شو بیا زموږ څه څه سامان هغه هم پاتې شو ولې دومره زنانو خو کار نه شي کېدی او سړی نه وو موږ خپل ډېر کوشش وکړ ونه شو او چې څه چې وو زموږ په کورونو کې هغه ټول پاتې شو او موږ په دغه یو جوړې کې بس وتې ځان ځان صرف بیستې دی صرف دا کپړې چې کوم هغه دغه کپړې نور زموږ هر څه پاتې شوي دي او کور څه موږ پیسې مېسې وي یا څه سونا مونا وه هر څه زموږ نه پاتې شوي دي صرف موږ دومره کړی چې ځان بچ کړی دی دغه ته ووایي چې څومره تقریبا څو کوره که موږ وایو یا په دغه کورونو کې خو دلته کې خو داسې وي چې په کور کې د فیملی فیملی جدا جدا یا یو ځای وي که نه اټیچ کورونه وي نو تقریبا څومره خلک بې درکه شو یا بې کوره شو او د هغوی دغه کور دا تقریبا نه کورونه دی په دې کې زموږ کور چې دی نه کمرې زموږ هر رور څلور پنځه رونه موږ یو یو پلار سره دی او څلور موږ جدا جدا یو هر رور دوه دوه کمرې دي مثال کې واده څه چې سامان ټول پکې وو هر کمرې کې وو هغه ټول زموږ تللی دی مثال کې تور پر اس موږ نه دي بچ کړي او دې سي بیا هغه طرف زموږ تر زامنو هغه هم درې کورونه وو دی خو زموږ بل تر وو داغې هم لاندې یو تر وو لپاسه بل تر وو داغې دوه دوه کمرې وو دی خو زموږ بل تر وو دا تر وو د دې کورو دی هم د دې کور هم ټول مکمل ختم شوی دی څوک نه واغه په خور دی د اوبو په حواله تاسو خبر وکړئ چې کوم مثال په تور اوبه وي نو په دې ټول چې موږ کمرو دا وو چې زیات خراب دی څه خو سلام نوم خراب شو ډیمیج شه دی خو دې طرف ته لکه روډ هم خراب دی او د دې سره سره که مثال دا روډ برابر وي نو کم سه کم تاسو ته به دغه سهولت چې کم دی د رسندوم شه هم نو او کېدی چې کدا زموږ دا پول هم نه وو کدا پول یا دا سړک برابر وو سره سبا موږ به بیا بچ کړی وو خو دې لپاره زموږ نه اوبه وو نه دا سهولت موږ ته وو موږ هیڅ نه دی کړی په خپل مرزي دغه اور بیا لکه تاسو د غون کلی دا خلک راغون شوی په خپل مدد باندې او دغه او نور څوک نو بیا دا کور چې کم پاتې دا موږ دلته دا کور مخ ورغړو دې سره دا خاوه چې نو دا ټول کلی بدل تاسو سوال وړي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زمان فضل الرحمن دی اول خو زه ستاسو شکر ادا کوم چې تاسو زموږ دا خبرات په میډیا په ثرو باندې لکه دنیا ته خایي تاسو کته او تاسو کیسه چې کیمرا خای چې دلته نه کوم په خپل ځای موجود نه کوم کې زما غیر موجود دی کی اول خو کریډیټ زموږ دی قوم ته زی چې دوی لکه موږ سره هیڅ سہولت نه جی بالکل دی قوم چې کم موږ سره تعاون کړل لکه او بو نو بل څه ریسکو واغه پروګرام نو دوی ډیر مهنت کو دین دا کله بچو نه کورونا خو تباہ شو بچی مچی بچتی نورو مطلب سره نقصانات واغه ټول شو بس موږ الله ته دغه منظور بس موږ صرف ځان بچ کړی نو سیستم نن ډیر تاوان بشوي خو اسی اندازې مطابق په څومره دې کلی یار دې خلکو به تقریبا څومره تاوان شي زه چې وایم چې کم از کم فی کمره چې اوسې جوړې نو چار ساڑھے چار پانچ لاکھ خرچه راځي په یو کمره د هر فیملی پانچ دس چار کار آٹھ آٹھ کمرے دا تباہ شوی دی په دې اندازې تاسو خپل اندازه لګولی شئ او په دې کې دا ونه مو کنه
نقدیم دے سونام دے مطلب چا والے کڑو فرنیچر پہ کتل دے یعنی سچ بچکڑی ندی بولے انن فنن کم چ او لگے دا س سسٹم نو آکا کلم بی وے داس اور چرتے نی دے پہلا واقعہ دے لگا بدی کل بندے اللہ پکراوس اس نے دے بس اندازا یو مرګری پکې دا خبر وکړه چې صرف یو دغه ورته معلومه چې پیسې وي تقریبا د عمان ریالونو هغه داغه تعداد راته لګوي تقریبا څومره دي دغه کالی په حواله تاسو دا زمونږ وراره دا یو تقریبا هفته نیم هفته کې دغه پلار وفات وو هغه عمان مسقط نه راغلی وو دی تقریبا پچپن ساڑھے چھ ہزار داغ من ریال تقریبا پچپن ساٹھ پچاس لاکھ لگ بھگ تک نقدی جوڑی گی اور دن علاوہ سونا سے کم آٹھ ساڑھے آٹھ تولہ یہ ہوا دو تولے نور پدی کور کی ہو اس بچے ہاں السلام علیکم د توروال سره تعلق لرم عبدالنبی خان زمان نوم دے اور دے دورلے رونو سر راغلے ہو خپل میڈیا هم ډېر شکر گزار یو چې موږ ځان را ورسوله او زه دې ډېر نقصانونه وشو او زه انجینیر امیر مقام صاحب او نن سره تعلق لرم او انجینیر امیر مقام صاحب ته زما دا خواست دی چې راشي د خلکو سره او ریلیف والا ورکړي او د خلکو څوک تپوس د نشته مخکې پنځه کاله مخکې موږ پیټایي وګټله او وزیر اعظم زموږ جوړ شو وزیر اعلی او د خلکو څه تپوس ونه کړو او دا خلک داسې جړه او فریاد روډونه یې نشته سیلابونو د ولاس نه موږ وهلی یو او موږ هم راغلی یو دیو دپاره تاسو سره چې زه دیو موږ څه مرسته وکړو ډېره شکریه په سیاسي لیول باندې نور داسې کوم مشران چې مخې ته راغلي دي یا تر اوسه پورې روډ صحیح وي د دې ویلیج نو موږ به دې ته فایر بریګیډ سره انتظام کړو بل په دې کلی کې مکمل د کم سے کم سو 120 سال مخکې نه کم یو چینه ده هغه چینې نه دی غونډ کلي ته یو نری غوندې پایپ راغلی دی په نمبر نمبر په ډېر مشکلاتو دي خپل کپڑے ضروریات زندگی چې دی هغه کوي نو د اوبو ډېر سخت ضرورت دی د دې کلي دومره اوبه نه وي چې د خلکو هغه اوبه راوړی وي په دې اور اچولی وي نو چا ځمکې کنستې چا شګې چا کاڼې راغسته خو په هغې دا اور دا ختم نه شو او دا غټ نقصان شو بل زموږ یو ورور بوی په دې کې دی زما وراره کېږي د هغې د زندګۍ پوره 15-20 سال هغوی په مسقط کې تیر کړه د هغه سره جمع پونجي وه والد صاحب یې بیمار و نو هغه ځان سره هغه نقدیت په طور باندې ځان سره راوړو چې زما والد صاحب به بچي هسپتال کې زیاده پیسې دې لاړې شي بهرحال هغه والد صاحب هغوی وفات شو هفته نیمه د هغې غم یا ختم نو او ده سره دا خپلې نقدې پیسې او دا کالي وغیره چې دا دی دلته ایښي وو او دې په دغه ورځې باندې دې مینګورې ته لاړه پاسپورټ سره انتظام یې کوو خپل نو د دې د هر څه چې دی اوس وځي د هغه شناختي کارډ پاسپورټونه هر څه مکمل خراب شو اوس د هغې کوشش کې هم لګیا یو او زمونږ د موجوده اسټیبلشمنټ او د ډي صاحب ته خصوصي دا خواست کوو چې د دې کلي خصوصي د دې ویزټ وشي اوس خو ایس سي صاحب راغلی مو خو بیا هم د میډیا په تھرو باندې موږ ورته دا خواست کوو چې دې بیا راشي او کم سے کم د دې غریبو خلکو د دې کورونو ما دعوه وشي ډېره مننه ډېره مننه شکریہ ګرانو کتونکو د دورلۍ ټانکی چې کم دغه واقعې په دغه چم کلی کې راغلی وه یقینا ډېر د خفګان مقام دی جی او یو خواته موږ وګورو د سوات موسم او نن سبا موسم یخ شوی هم دی او داسې سړی د خپل کور در په درشي ډېره ګرانه ده د جمعې ورځ موږ راتلو په دې بازار کې موږ جمعات کې مونځ وکړو ورسره هغه مولوی صاحب د دې کلي دپاره د چاندې اعلان وکړو او دغه خبرې اترې هغه هم وکړلې دا به هم زه تاسو سره کیمرې په وساتت د دې ویډیو په وساتت باندې دا پیغام در کوم کم ځکه مخلوق پاتې کیږي په کار چې په هغه ځکه د ضرورت زندگی چې څومره اهم ضرورتونه دي سرویسز دي نو په کار چې هغه ته پوره کړی شي زه به دا وایم چې کوم مثال په تور په دې ځای کې دومره سرویس وي چې ریسکیو دلته کې راغلی وي نو زما په خیال چې دا تاوان دا نقصان دا زیان به دومره نو کړی شي خاص داسې واقعې سبا ستاسو سره هم راتلی شي کم سے کم ځان ته روډونه ځان ته لارې پاکې ساتئ چې تاسو ته بیا داسې قسم مسئلې نه راځي د دوی خو بدقسمتي دغه دی چې سیلاب پرې راغی روډونې ته یې وړو دغه تاوان یې وشو او د دغه خلکو خبرې اترې دغه تاسو واورېدو او تاسو هم د دوی سره که څومره تاون ستاسو نه کېږي نو د خپل لیسې د دوی سره دغه تاون وکړئ علاوه حکامو ته هم په دې وخت باندې دا مسیج ورکوو چې هغوی دوی هم راشي د دوی دا ګیرنه دي وکړي دوی له دې ادرسي ورکړي د دې ځای ویزټ وکړي او چې څومره کېږي چې د دوی سره د هغوی د خپل اوس مناسب کومک وکړي او د دوی سره خپل هغه تاون برقرار وساتي سیاسي خلکو ته هم دغه افیل دی چې نن سبا خاصې هم هغوی سرګرم دي ګرځي راګرځي الیکشن دی رانږدې او هغوی هم په کار کې راشي دوی سره هم د خپل اوس مناسب صنعت تاون وکړي تر بل پروګرامه پورې زه ستاسو ورور افتخار احمد نن اجازه الله پاک.